سلامونه ملګرو. د دې قسم موضوعاتو باندې بار بار خبرې کول، بار بار یو بل دردول، بار بار یو بل رای خول په دې موضوع باندې د هر اړخ نه بحثونه شوي هم دي او کیږي هم. زه خبر نه وم، ما ته اوس یو دوه درې ملګرو مینشن که چې داسې بده واقع شوي ده چې هغه ډېره زیاته افسوسناکه ده. بیا په ټرینډ کې مې وکتل نو په خزانه کوز دیر کې چا ظالم پرون ماریا د 15 کالو یو عجزه، یو ډیره معصومه او ډیره معصومه جینۍ هغه چا اغوا کړي ده، او نن د هغې لاش د پنچکوړې په سیند کې میلاو شوی دی. اوس ځینې خبرې بیا د دې نه مختلف هم کیږي، بهرحال زه هغې اړخ ته نه ځم، حقیقي به انویسټیګیشن یا پوسټ مارټم کې سره راځي. خو اټسلف دا قتل چې کوم دی، زه چلو ریپ نه دی شوی یا هغه رپورټ ته موږ انتظار کوو، خو اټسلف د ماشوم دا قتل یعنی بذات خود دا دومره سنگین غوندې معامله ده چې دا شقی القلب غوندې انسان غواړي، یو د سخت زړه، یو کاڼی زړه. او بیا د مور او پلار نه داسې ماشومه جدا کول، وجل، بیا دغه لاش یو ظالم سین ته ګذاري. یا دو ساعتی دا خلق زمون به استاسو ګیر چاپیره زما استاد په شکل کې اوسیږي، او زما استاد په شانې خېخې خبرې هم کوي، او خېخې خبرې اوري هم، او مسلې هم ډېرې زیاتې کوي. خو دا دغسې شکل یې لکه زما چې دی، دغسې شکل یې لکه چې ستا دی. اوس سړی ایران شي ماشوم څوک کور راګیرولی هم نه شي، یار ماشوم دی، د خدای حسابدارو لوبې به کوي، بهر به وځي. د ماشومتوب دغه یعنی دغه لږ شپږته کاله وخت دی، هغه هم بل دار چې ضرورت په حساب مو زی مورې باچس پسې ولېږي، مالګه پسې ولېږي. اوس هر ځای یو مقامی بازار وي، دکان وي، او دا خبرې ډېرې روایت دي چې جسټس فار هم او جسټس فار هر او جسټس فار دیم، دا ډېرې روایت ناری دي. خو لګولې را په غاړه دي نو ماریا ته د انصاف میلاو شي، دغه مجرمان دي گرفتار شي. سوشل میډیا باندې دا خبر اوچتول دي، خلکو ته مخامخ کول دي، زه تصویر لګول قایل یم. البته پروفایل باندې مې یو بلر غوندې پکچر داغي اپلوډ کړی، خو زه نه یم قایل لري. او خپل هغه ویډیو مې مله وکتل، ډېر زیات افسوسناک غوندې صورت حال دی. خدای دې په موږ ټولو رحم وکړي. خو دا ده چې د دې مسلې تل ته رسیدل چې نو دا ستی نه دي چې بس دی والوزه وي هغه که یو پلانې پرایز ورن کوي پلان دې، دا د ساينسي د خپل سوشل ساينسز په بنیاد باندې د دې حل دی. او نن پکې بل ځای کې لیک سم راغلي دي، سر لیس راغلی دی، اپساین کلاینټ لیس راغی کې تقریبا سیم مور ار لیس همدا موضوع ده. خو هغه بیا اولس اتلس کالونه کم ماشومان، او دا بیخي یو انتهایي افسوسناک غوندې رویه ده. پکار ده چې د دې د حل دپاره په ساینسي بنیادونو خبرې وشي، نه چې هوایي خبرې هغه زوړن کا دې راښکته کا هغه نظام دسې کا. دا د بیهیویرل ساینس ایشو ده، او دا زمونږ د قام سره شته. بد نصیبۍ نه دا سونه پنجاب کې کېدل، اوس دلته هم کیږي. نو یو افسوسناک غوندې صورت حال بهر حال او بهر تقدیر دی. صرف دغه چې د انصاف غوښتنه کوو، قاتل دی ونیولې شي، نو دا ډېرې روایتي فکري دي. خو بهرحال که هم نیولی شي او پانسیم کړی شي، بیا هم هغه واقعات کېږي. نو اټ مینس دا چې دا کار ډېر په ژوره کې مونږ ته کول دي، ډېر زیات لاندې په دې جرړو کې کار دی، او هغه کار بیهیویرل دی. لیټس بی ویری سټریټ، او هغه زموږ د ریویو او داسې کویک فکسز یا کاسمیټک اقدامات نه دي چې هغه سړی وکړي. دې دپاره کویک فکسز نشته، یعنې څه داسې اکشنز نه دي، بلکې دا یو پروسس دی، او هغې نه به تیری ټول نه به جوړېږي. رښتیا خبر همدغه ده چې دا ما وکړه، کورم ودان.